د افغانستان د سولې لپاره د امریکا د بارنیو چارو د وزارت ځانګړی استاد زلمی خلیلزاد په اسلام آباد کې له پاکستاني چارواکو سره تر لیدو کتو وروسته په قطر کې له طالبانو سره ګوري. خلیلزاد له طالبانو سره تر دې خبرو مخکې ویلي وو چې د سولې په برخه کې ډېر پرمختګ شوی دی. د طالبانو یوه جوړپوړي چارواکي چې د نوم له اخیستو یې ډډه کوله ویلي چې له امریکایي پلاوي سره به د سولې په اتم پړاو خبرو کې د دوی 19 کسان برخه واخلي. خلیلزاد د قطر د دې سفر په دورشل کې وایي چې دا ځل یې نږدې یوه نیمه اونۍ په کابل کې تېره کړه او د سولې په تړاو یې دا سفر خورا ګټور و. خلیلزاد وایي چې د سولې په ارتباط د راتلونکو ګامونو په برخه کې د افغانستان له حکومت سره موافقې ته رسېدلی دی. د غراز افغانستان تل پاکستان تورن کړی چې له طالبانو سره مرسته کوي، خو خلیلزاد وایي اوس د پاکستان سیاست بدل شوی. سلام، وخت مو په خیر. زه احسان تسلیم تاسو دمګړې له شرق تلویزیون څخه د نن خبرې د خپرونې کتونکي استئ. نن خپرونه کې پر همدې موضوع باندې بحث کوو. دلته مو سټډیو ته دوه قدرمنو میلمنو ته بلنه ورکړې. هر یو د سیاسي مسایلو شنونکی ښاغلی مروان نوابي او د سیاسي مسایلو بل شنونکی ښاغلی میوند احمد شینواری. تاسو دواړو ته خراغلا سویم سړي خوشې په خیر راغلی. بس شینواری صاحب، له تاسې راپیلوو. اتم پړاو خبرې په قطر پلازمینه دوحه کې پلان شوي دي چې یو ځل بیا شروع شي. دغه خبرې د افغانستان د سولې لپاره څومره مهمې ګڼئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم په خپل وار سره ستاسو د کمرې له لینس په واسطه قدرمنو هیوادوالو ته، ننګرهاریانو ته نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. مننه له دې چې موږ ته مو وخت راکړه په دې مهمه او اساسه مسله باندې خپل نظر څرګند کړو. په واقعیت چې سوله د ټولو افغانانو ملي ارمان دی او یوازینۍ هیله چې اوس په دې وروستیو کې د سولې مسایل او خبرې را جګې شوې دي په نړیواله سطحه او په سیمه ییزه کچه باندې، نو یو څه ناڅه د افغانانو د په افغانستان کې د سیاسینو هیلې راټوکېدلې دي او یو امید شته چې په افغانستان کې یو ځل بیا که خدای کول سوله او ټیکاو رامنځته شي. په دې وروستیو کې دا د سولې هڅې چې د امریکا په مشرتوب باندې پیل شوې دي او د افغانستان حکومت هم یو څه ناڅه پکې دخیل دی او د دوی سره سلا مشورې کیږي، په سیمه کې مشورې کیږي، پرمختګونه شوي دي، افغانان هم هیله مند دي، خو له بده مرغه یو څه مسایل دي. څه فکر کوي؟ څه پرمختګونه شوي دي؟ پرمختګونه خدا شوي دي چې حداقل خواوې چې په جنگ کې دخیل دي، د جنگ دوه خواوې په یو میز سره ناست دي او خبرو ته ناست دي. دا یو لوی پرمختګ دی. یعنی تقریبا په 13 کلونو کې موږ د دې مسایل شاهد نو چې طالب او امریکا او افغانستان یا د افغانستان سیاسون یا ولست یو میز ته کینی او په دې اړه بحث وشي. دا یو لوی پرمختګ دی. ولی متاسفانه نور مسایل یو اندازه د پردې تر شا دي چې ولست رینه خبره دی. باید ډیرو مسایلو باندې ولست سیمه او نړۍ به خبره وي تر څو وپوهیږي چې څه کیږي څه نه کیږي. آیا نړیوال په دې کوشش کې دي یا خاصتا امریکا په دې کوشش کې ده چې خپل موقف د پاره کار کوي، په واقعیت سره د افغانستان د سولې د پاره کار کوي؟ خو زه یوازینی پرمختګ دغه د خواوو په یو میز کېناستو ته ډېر هیله مند یم او دا یو پرمختګ ګڼم. لا هم د افغان حکومت او د طالبانو ترمنځ په دا وروستیو کې جګړو ډېر سخت زور اخیستی د افغانستان په مختلفو ولایتونو کې. آیا اوس هم دغه مسلو ته فکر کوي چې دغه پروسه به کامیابه شي، نتیجه به ورکړي، ځکه چې جګړې ډېر شدت موندلی دی؟ طبعا دلته زور آزمایی هم ده. یعنی خپل ګټي څنګه دوی خوندې کی او څنګه په یو بل باندې خپل ګټي او پراتونکو کې سیاسي مشارکت په ډېره کچه باندې وملي. دا جنگونه د افغان حکومت لوري کې د طالب لوري فکر کوم دواړه خواوي په دې تکل کې دي او په دې زور آزمایي کې دي. دغه زور خودنه چې کوي په دې کې ګټي څه دي؟ یوازینی ګټه د ملت ګټه پکې نشته. ملت پکې زوریږي، قتلېږي، کونډې یتیمان موږ ته راپاتې کیږي. ولې سیاسون که هغه په دولت کې دي او یا مخالفین دي د طالبانو په چوکاټ کې دي، ګټې د دوی دي. په راتلونکي کې دوی خپلې چوکۍ خپل سیاسي موقف په نظر کې نیسي او دغه د پارلا بي کې. بلې، ډېره مننه. بیا هم تاسو ته راګرځو نوابي صاحب. تاسو ته راځو. اتم پړاو خبرې پیلېږي د افغانستان د سولې په تړاو باندې. دا ځل دغه خبرو ته تاسو څومره خوشبین یاستئ؟ آیا فکر کوئ له دې وړاندې و پړاو خبرې شوي دي خو کومه نتیجه مثبته نه ده ورکړې؟ دا ځل څومره هیله مند یاستئ دغه خبرې به وروستۍ شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تسل صاحب، تاسو ته د شرق تلویزیون ټول لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. په ټوله کې موږ او تاسې افغانان، افغان ولس،
د سول لسیزو رئیس د جنگ خکاریو جنگ وزپلو منګ اوساسو د ولس په خلبان دي د هر فرد په خلبان دي د سول غږ د سول تلیوالتیا ډیر زیاته په هواد کې شتون لري اته که عام ولز دي که سیاسون دي هم د غراز په جنگ کې خکیل خواوي زما په شخصي نظر باندې چې هغه هم په جنگ کې ستړي شوې دي خو دلته باید په ټی معاملې تر سره نشي د پردي تر شا باندې افغان حکومت په دغه تیرو ناسو کې هلې ځلې وکولې او د دغه ناستو سلور برخې وې چې یوه برخه پکې بین الافغاني مذاکرات وو دغه ته زه ډېر لیواله یم چې د بین الافغاني مذاکراتو له لارې په افغانستان کې سوله راشي دغه تیرو ناستو تیرو منډو تودو هیڅ نتیجه نه ده ورکړې ولې په دغه وروستیو کې چې دغه بین الافغاني مذاکرات وشو د ولس لیوالتیا زیاته شوله او همدغه راز نیخ په نیغه په مستقیم ډول د یو بل منل یو بل ته ستونزې وړاندې کول یو بل درک کول دا به ډیره ښه تمامه شي د یو بل پیژندل یو بل پیژندل کیږي سره د نیخ په نیغه مرکه کې په نیخ په نیغه ناسته کې د یو بل په خوی په عاداتو سره سړی بلتیا پیدا کوي همدغه شان دي د انډیوالۍ په ناسته کې یو د انډیوالۍ د ورورولۍ یو فضا رامنځته کیږي چې د دې له لارې کیدلی شي چې سوله په افغانستان کې راشي او د ښکېلو خواوې چې کوم په جنګ کې ښکېل دي دغه د جنګ څخه تیر شي او د افغان حکومت سره په ګډه باندې وطن ته کار وکړي د پروسی په برخه کې له یو شمېر هیوادوالو سره دا اندېښنه موجوده ده چې ګواکې پټه معامله باید ونشي د پټي مامیرې څه دي چې تاسو اندېښنه ورنلري افغانستان چې کوم دا زمونږ داسې یو هیواد دا چې د ټولو نړۍ افغانستان د سترګې دي د اسیا زړه د افغانستان په افغانستان کې ډېر د شتون لري چې نور نړۍ ورته لیوالتیا لري نور نړۍ غواړي چې دغه ترلاسه کړي په افغانستان کې زمونږ استاسو مادونونه لاړو لور شو یو هیواد یو بل هیواد یو زمونږ استاسو هیواد چې کوم دا یعنی قلب د اسیا دا داسې یو مرکز ده چې د دې له لارې نه د افغانستان له لارې په هر یو ملک باندې یو ملک کولی شي چې فشار پرې وارد کړي هغه خپل موخې ته پې ځان ورورسوي دغه د ګاونډیو هیوادونو لاسوهنې همدغه راز نورو نړیوالو هیوادونو چې کوم دغه لګیا دي دا د اوس درګرده پکې ښکېل دي چې روسیا د امریکا د اوس مهال نوابي صاحب د امریکا او د طالبانو ترمنځ خبرې روانې دي آیا فکر کوي چې معامله د امریکا یوازې پر افغانستان باندې کې او ځینې نور هیوادونه هم له دغه هیواد سره ښکېل دي ګوره زموږ استاسو هیواد په داسې یو حالت کې قرار درلودو د سولې سيزو رئیس چې یوازې امریکا په کلاس وهنه نه دا کړی دا یوازې کوم بل ملک په کلاس وهنه نه کړی ډیر ملکونو د ګاونډیو په شمول باندې په کلاس وهنه کړی دا ډیر ملکونه چې کوم دي دلته اهداف لري ټارګټ ټاکلې په افغانستان کې لوی سر کم هیواد دی دغه ملکونه لوی سر چې کوم دا دوه هیوادونه دي چې یو روسیا ده یو امریکا ده او همدغه شان دوه سر ایران ده پاکستان ده همدغه هیوادونه دي چې په افغانستان کې درګرده لګیا دي دغه فعالیتونه ته د پردې تر شا باندې همدغه پروژې مخې ته وړي د داعش پروژه ده د طالب پروژه ده او په دې دار یم په دغه ویر یم چې کومه بله پروژه په افغانستان کې په کوم بل نوم باندې دوی عملي نه کوي نو زه په افغانانو باندې په افغان سیاسونو باندې په ټولو باندې غا کوم چې په یو اتحاد شي په اتفاق شي سره امریکا ګرمه کړې و او سیولې د بیرته ختمولو هڅې کوي ګوري امریکا چې کوم دا تر ډیر هدا په افغانستان کې په جنگ کې خکیل ډیر اساکر بو امریکا دلته لاس ورکړ ډیر تاوان امریکا ولید هم دغه شان د روس هم دلته ډیر تاوانونه لیدلی دي نو ترامپ ولسمشر چې کوم د دې داسې ولید چې د امریکا چې کوم را روان ان ولسمشر چې ټاکنې د دې تر پای پورې بخپل دغه کوم سوار لزر اساکر چې په افغانستان کې موجود دي شاید دام له افغانستان څخه وباسي او پیل شروع کی د ولسمشر چې ټاکنو په پیل کې نو د طالبان یو هم امدغه د شبایت امریکا امریکایي ځواکونه د افغانستان څخه ووزي نو چې دې پیل شي بین الافغاني مذاکرات دغه دوه شرط چې کوم دغه دوه برخې د دغه ناسو چې کوم ناس تر سره شوی دا عملی شوی او دوه برخې مور پاتې دي چې هغه به د امن فضا را منځ کول دی او د طرحه غریزو بریدو داډګرینه به ورکول کیږي چې په افغانستان کې به طرحه غریز بریدو نه تر سره نشي او د یو ورور ولې فضا را منځ کول دی په یو بل باندې د اعتماد را منځ کول دی نو دا داسې اشخاص کول شي چې دغه یو فزار منسکی یا دغه داسې اشخاص به داسې اشخاص کول شي چې په دغه برخه کې نمائندګي وکوي چې هغه خلک به دواړه ته د منلو وړ وي او دواړه ته تر یو څه حد پورې د باور وړ وي کچېری په یو بل باندې اعتماد شتون لري کچېری یو بل ته فرض نه لیواله نه وي نو بیا دا چې کوم د نور منسکی دي شي فکر نه کوم کړه دغه دوه برخې نور هم عملی شي خو خوشبختانه په ډار سره ویل شم چې بین افغانی
مذاکرات او شو او نور هم لا ادامه لري چې وس د غیر روان ناس لپاره 15 کسي زړه انتخاب شوی دا هغه ډلې لیست نمونه ما ولید خپورشي او خلیل زاد صاحب خبر کړي خو هغه نمونه زما له یاد وسوته نو 15 کسي زړه ډله دا دوی په ولسی شکل باندې زی له طالبانو سره ناس کوي او سوزي به سره شریکي یو بل بمني یو بل چې ومني ان شاء الله نتیجې ته رسیدو او سولې ته لیواله چې ان شاء الله سولې به راشي خیر ډیر مننه شینوار سره بیرته تاسو ته راګرځو نوابي صاحب خبرو خبرو کې پر دې ټینګار وکړ چې ګواکي د افغانستان د جګړې سر د امریکا هیواد دی او په لومړي سر کې دا قرار لري دغه مسایلو ته په کتلو باندې آیا فکر کوي د امریکا په نیت باندې خوشاک نه لري چې د افغانستان د سولې پروسه کې به دوی رښتینی ډول همکاري له افغان حکومت سره کوي او کنه یو ځل بیا به دوی د دې سره شلول کوي په نړیواله کچه او په د نړۍ په سطح سیاست کې چې وګوري او دا د هیوادونو حق هم دی چار هیواد هر سیسون د خپل هیواد او د خپل ملت لپاره کار کوي که امریکا هم دلته حضور لري دلته سیاست کوي دلته د سولې برنامه مختوړي که هر بله برنامه وي که انکشافي برنامه وي د خپل ملت او د خپل هیواد ګټې پکې نظر کې نیول صحیح ده زمونږ او د هغوی ستراتیژیک ملګرتیا ده په یو بل باندې باید د باور فضا رامنځته کړو نه باید داسې حالت ته لاړ شو چې خدای ناخواسته زمونږ حکومت په هغوی بې باوري وکړي یا هغوی داسې حالت رامنځته کړي یا زمونږ سیاسي افغانستان په سوله کې امریکا ته ګټه څه ده آیا دوی د ترهګرۍ له ګواښ نه له افغانستانه ویریږي طبعاً یو خدا جګړه ډیره وګده شو اتلس کاله کچر ته په دې جګړه کې د امریکا اشاره هم و نو دوی ډیره وګده شو دا جګړه په سیمه کې نور حالات د تغییر طرف ته روان دي نور دغه کم پروژه خای یا مثلا یو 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 خوځښت یو حرکت یا رښتینی حرکت د جنگ یو اړخو دا نور دویم ستړي شوی دی امریکا هم په دې حالت کې ستړي ده او بل د دوی راتلونکي نور نه غواړي چې د جنگ په حالت کې دوام ورکړي فقط غواړي د جاپان د قطر د سعودي یا په جرمني کې چې دوی سره کوم ډیل لري په افغانستان کې د دغه حالت رامنځته کړي او د افغانستان د خاورې څخه په دې شکل استفاده وکړي چې د امن په فضا کې د دوی اډې وي افغان حکومت د دوی اډې ته پیسې ورکړي د دوی د اډو او د اساکرو حمایه وکړي لکه جاپان کوي لکه جرمني کوي حتی په نړۍ کې 500 هیوادونه دي چې دوی عسکر پکې ژوند کوي آرام ژوند لري خو هغه خپل ستراتیژیک اهداف لا سره وړي نو پراتون کې دویم فکر کوم پلان همدا سي دي چې په افغانستان کې همدغه سي مش د افغانستان په سر امریکا ولې د پاکستان سره معاملې وکړي دلته باورمندي ډیره مهمه ده چې کوم هیواد کوم سیاسون یو بل هیواد ته باوري دي لبد مرغز مونږ هیواد او سیاسون دا په یو خلن دي زمونږ سیاسون یو یعنی همیشه د ملت او د هواد غټي خولاندې کړي خپل شخصي غټي خپل چوکۍ د پاره کار کړي د پاکستان سیاسون ک هر څومره د په داخل کې سره مخالف وي جنگ کوي دی او بل سره باندې را دی وای هغه سیاسي چوکاو د پاره موقفون د پاره یو یو بل پس خبرې کوي مظاهره کوي نو هدف مې دا امدي قوم تر خولاندې کړي افغان ورپوري چارواکي زه اصلي خبر تر ازم چې ولی مملک الته په امریکا باورې ده چې پاکستان د دوی د لپاره باورمن ملک دی هغه سیاسي باورې خلک دي او د دوی مشترکې ګټو د لپاره کار کوي پاکستان هغه ته کچل هم لري ولی د دوی ګټو ته متحد دی د امریکا ګټو ته ژمن دی په سیمه کې که دغه یو حالت رامنځته شي افغان سیاسيون په سیمه کې د امریکا یا بل هر هیواد سره چې ملګرتیا کوي متقابل ګټو ته ژمنتیا ولري او په یو خلوي نو امریکا ز باوریم چې په دې سیاسيونو په افغانستان به باور وکي او پاکستان ته بشاکي بله دغه تاسو د زینو یادونه وکړه چې سیاسيونو قوانين تر خولاندې کړي صرف دوی قوانين تر خولاندې کړي دي بلی ګټو ته ژمن نه دي او افغان چارواکي د سر څنګه دخیل دي طبعا سیاسونو کلمه چې کله خلو افغان چارواکي هم سیاسون دي او د افغانستان سیاست مختوړي او هغه سیاسون چې مثلا څنګه ته دي په کوم دلیل باندې چې افغاني مذاکرات کیږي هم دوی دی په کې برخه واخلي او تاسو دوی نه د سولې په برخه کې د جوړجاړي ته مکول شي چې د طالبانو استاد سره خبري وکړي ما مخکې مول په تیر خبرو کې مول چې دا حالت یعنی افغان سیاسون باید په یو خلشي تر څو چې دا په یو خل نه شي په دې حالت نه به امریکا ګټ اخلي پاکستان به ګټ اخلي کدا وای غسله یعنی پاکستان په دغه یو سفر امریکا ته 115 میلیون ډالر
مرسته خپل هیواد ته جلب کړ ولی متاسفانه زمونږ یو غریب هیواد چې امریکا دلته زمونږ سره حضور لري مشارکت لري ستراتیژیک په دې وروستیو کې خپلې مرستې او هغه ژمنې چې مونږ سره کړي په نړیوالو کنفرانسونو کې هغه تختې وړي او مونږ سره یې نه عملي کوي دا همدا علت دی چې افغان سیاسیون په یوه خوله نه وي او همیش یې د خپل شخصي ګټو دپاره کار کړي ډېره مننه بیا هم تاسو ته راګرځو نوابي صاحب بېرته تاسو ته راګرځو وپړاو خبرې اترې له طالب اساسو سره په دوحه کې وشوې نتیجې ورنه کړه دا د اتم پړاو پیلیدونکی دی چې له دغه اساسو سره خبرې اترې وشي او دا د افغانستان مسله بالاخره حل او فصل شي پوښتنه مې اساسي دلته دا ده چې که دا خبرې همداسې روانې وي کله چې بین الافغاني مذاکرات کېږي په هغې وخت کې به اوربند که رامنځته کېږي د خبرو له پیلېدو نه مخکې دغه اوربند مهم دی او که کله بین الافغاني مذاکرات چې سمدلاس شروع کېږي په هغه وخت کې مهم دی ګورې تسل صاحب اوربند موږ او تاسې شاهدین یو چې د کوچني اختر فکر کوم په کوچني اختر کې هغه تېر ځل اوربند اعلان شوی و او زمونږ اوساسو ډیر هیوادوال خوخ و او زیات شمار هیوادوال زمونږ داسې و چې هغه په ډیره موده کې خپل کورونو ته نه و تللي کورونه په نام نساو کې خپل کورونو ته لاړل ولې اوربند چې څنګه بند شو وخت پای ته ورسېد بعضې هیوادوال مو په دغه تمه باندې و چې شاید دا اوربند دوام وکوي همدغسې ادامه وکړي خو په هماغه خپلو سیمو کې پاتې شو ولې چې دوام یې ونه کړ بېرته چې راګرځېدل نو په لارو کې د وسلوالو لخوا ځورول شوي وو او بعضې حتی په شهادت رسول شوي وو که اوربند اعلانېږي په دغه شکل باندې باید نه اوسېږي اوربند کې اعلانېږي دا ځل باید دایمي اوربند اعلان شي زما شخصي نظر داسې دی چې په لومړیو کې دایمي اوربند اعلان شي دایمي اوربند په دې اساس اعلان شي چې دلته د ولس مینه بېرته د دوی په مقابل کې پیدا شي د ولس زړه راژوندی شي همدې ولس له طالبانو غوښتنه وکړه پکلکه ورسره په څنګ کې حکومت هم غوښتنه وکړه په ځلونو چې طالبان باید اوربند اعلان کړي او موږ هم باید اوربند اعلان کړو حکومت دا ټټر و بالاخره دوی اوربند اعلان نه کړ ولې طالبان په دې کې غاړې غاړې ته کېږي اوربند نه اعلانوي ګورې زما په نظر بعضې وخت کې زه سپینه وینا کوم هغه په دې اساس باندې چې زموږ اوساس هیوادوال باید پوه شي هغه څوک چې نه پوهېږي چې سر یې پرې خلاص شي طالبان پخپله په خپل واک کې نه دي نه افغان حکومت په خپل واک کې ده نه طالب په خپل واک کې ده ترشه یې نورې کړې دي هماغه یې پوشکوي او مخې ته ځي جنګ مخې ته وړي چې ترشه یې څوک دی څوک یې سپورټ کوي په هغې باندې زم پوهېږم او د هېواد ټول سیاسونونه په دې باندې پوهېږي له ولس مشر نه واخله تر یو عادي ماموره پورې ټول په دې باندې پوهېږي چې طالب څوک سپورټ کوي او افغانستان حکومت سره نظام سره څوک مرسته کوي نظام په کوم حال کې روان دی او د طالب حکومت په کوم حال کې روان دی ګورې اوربند نوابي صاحب تاسې خپلو خبرو کې ویله چې د افغانستان حکومت بې واکه دی که د بین الافغاني مذاکراتو تاسې غوښتنه کوي او طالبان بیا خصوصا د غوښتنې ته غاړه نږدي فکر نه کوي چې که په راس کې نور خلک وي بیا ضرور نه ده چې له افغان حکومت سره دا مذاکرات وشي ځکه په سر کې نور خلک وي تاسو ویل چې دا بې واکه دي ګورې که چیرې زه تاسو ته یو مثال وایم طالب سره هم امریکا نه وصلوي او افغان حکومتي ځواکونو سره هم امریکایي وسله ده نو چې افغان حکومت ته امریکایي وسله ورکول کیږي طالب ته امریکایي وسله ورکول کیږي نو په دې سړی ته تبن دغه یو فکر ولاړیږي چې امریکایي وسله چې ورسره وي نو شاید چې سپورټر یې هم دغه وي ځکه امریکایي وسله د کوم ځای نه کیږي څوک یې ورته ورکوي زه ورکوم بل ورکوي بل ورکوي افغان حکومت ورته بېرته ورکوي چې راځه ما سره بېرته جنګیږه په دې باندې نه خو مرکزي لوبغاړی یو کس ده چې دلته داوه په دې کوي چې زه افغان ځواکونه روزم یا ملاتړ یې کوم یا دا تقویه کوم یا د مرستې په شکل باندې هره بهانه چې دوی کوي خو په ذهن کې دوی دلته خپله پروژه مخې ته وړي اصلي او زما بل نظر داسې ده چې دوی دغه پروژه غواړي چې ختم کړي په افغانستان کې یوه بله پروژه ده چې د داعش په نوم باندې ده اوس که چیرې موږ او تاسې د افغان طالبانو سره سوله وکړو نو د داعش سره به څه کوو
دایش کوم دلته ده کنه ډیر بریدونه دایش ته سر تر سوي وسه په هغه ورځو کې چې تیر ځل مونږ یو ورځ اوربند اعلان کړی و مونږ او تاسې د هغه ورځ شاهدان یو چې په دغه شلوارو پلو تسیمه کې په هماغه ورځ باندې چې مونږ د طالب سره اوربند اعلان کړ یو ترهګریز بریج د دایش له خوا نه چې ډیر شمېر افغانانو زمونږ پکې ژوند له لاسه ورکړ ډیر شمېر مو پکې معیوب شول ډیر شمېر پکې زیانمن شول په مالي ډول باندې نو که چیرې د یوې اړخ سره اوربند اعلانېږي یا د سولو خبرو ته رسېږو نو د بل اړخ سره به څه کوو زما په نظر باندې چې دوی یو پروژه دلته ختمه کړله پای ته یې ورسوله غواړي چې بله پروژه که هغه هر څوک دی تر شا یې هر څوک دی هر څوک یې سپورټ کوي او د طالب په نوم باندې ډېر خلک دي چې پاکستان هم روزي سپینه به وي ایران هم روزي همدغه شانتې روسیه هم روزي امریکا هم روزي که داعش دی شاید چې پاکستان هم داعش سپورټ کړي روسیه هم شاید چې سپورټ کړي ایران هم سپورټ کړي امریکا هم سپورټ کړي دغه سلور هی وګل چې مې نمونه واخیستل زی په ډاګه باندې اخلم د افغان په صفات باندې طالبان وای چې د افغان حکومت یعنی د کابل اداره یو لاسپوڅ اداره ده د نوابي سبیل ډیری ملکونو په طالبانو کې ګوتیا چولی دی او دغه له یو طرف بل طرف ته راخکاږي که طالبان هم دغه سي تشویقیږي د مختلفو مملکتونو لوري ولې طالبان به په دې باندې ډیر تمرکز کوي چې په افغان حکومت باندې تور پورې کوي خو ولی خپل ځان ته ګوته نه نیسي په دې اړه ستاسو نظر څه له یو اړخه خو که وایو هغه د خپلو جرګو په حساب باندې دې مسلې ته نظر واچوو طالبانو دا نظر که تایید کړم او څوک راباندې ټاپې ونه لګوي د طالبانو حکومت چا ړنګ کړی امریکا ړنګ کړی نو طبعا د دوی دا ادعا نسبتا سمه ده چې اول به زه خپله موضوع د امریکا سره ختمه کړم چې په راتلونکي کې زما سیاسي موقف به څه وي او څه به کېږي او په وروستیو کې طالب د پاره همدا لازمي نه ده امریکا سره چې اوس دغه مسله حل کوي د امریکا نه په مقابل کې څه غواړي ځکه د دوی حکومت ړنګ کړو خو طبعا د حکومت غوښتنه به کوي کومه غوښتنه چې دوی کوي دا د افغانستان اسلامي امارت دا خو هیڅوک ورسره نه مني نه نړیواله ټولنه مني افغان حکومت کېدای شي ولس ورسره ونه مني ځکه دا اتلس کاله موږ د ولسواکۍ دپاره قرباني ورکړې ده او دا قرباني باید بې ځایه لاړ نه شي دا مسایل نو هغه د هر چا نظر دی کېدای شي ځینې دغه متل پکې تطبیقوي چې په لوړه سطحې را ونیسه په ټیټه به خپله رضا شي درسره که طالب دا متل تطبیقوي هغې خپله خوښه ده ولې په سیاسي ډګر کې باید دا نرمښت وښيي افغان ملت نادیده ونه ګڼي دغه وژنې دغه کونډې چې موږ تاسو سره پاتې کېږي د اعتماد په دا نادیده باید ونه ګڼي باید د اقل انعطاف پذیره وي طالبانو پکې خیر شته که نشته خیر خو په ټوله کې دا اتلس کاله زموږ په دې نه په طالبانو کې خیر ونه کړو که آیا واک ته رسېدل غواړي بیا پکې د افغانانو خیر شته طبعا واک ته ورسېږي دغه جګړه ختمه شي په دې معنا دا نه چې دوی واک ته ورسېږي دغه زورواکي ټول چپاولګر قاتلین دوی قاتلینو حکومت کې هم دغسې اشخاصو چې قاتلینو واک ته ورسېدل او لا وپړسېدل لیا د حکومت او د ملت هغه خزاینې چور کړ او دوی نورم څاربش او چاخ شو دا حالت موږ نه زغمو او نه د دې حالت طرفدار یو په هغه وخت کې طرفدار یو چې دوی د واک ته ورسېږي سهم دي شي په حکومت کې د حکومت ګډ حکومت دی دا نظام ګډ نظام دی د ټولو مشترک دی د ټولو افغانان دی په هغه صورت کې چې جنگ ختم شي چې جنگ نه ختم شوی د بل ګرو د بل ګروپ د بل داسې یو حرکت چې وژنې کړي دي قتل و قتال کړي دي حالت ته رسېدل افغان حکومت دا په تورې پورې کړی دی چې دغه اداره په خپل واک نه ده څنګه فکر کولای شي چې که دغه ډله د سولې مذاکرات وکړي او بیا دغه مسایلو ته په کتو چې پخپله هم دا څرګندونې کوي او بیا له هغې وروسته راشي او د افغان حکومت په اداره کې دوی خپله ګډون وکړي او پکې خپلې وظیفې اجرا کړي او په دې نظام کې داخل شي موږ ډېری وخت د غولیدنې کلمه هم کاروو یا او د اشتباهات هم چې موږ انسانان یو د اشتباه مرتکب کیږو دا د ډېرو اشتباهات هم ومنل دا اوس چې په نظام کې څوک حاکم دي دا اتلس کاله دا نظام وخړو هغوی په تیر کې د هغوی بګراوند ده وکتل شي که چېرته هغوی پاک دي او سپینې کوترې ورته وي بیا طالب کې هم هېڅ ستونزه نشته خو که هغه ته خاین نه ویل کېږي نو طالب ته هم ځکه ټولو چورو چپول کړی غلا یې کړی خیانت یې کړی ملت یې در په دره کړی دی او د هغې د جملې څخه طالب هم دی خو که بیا هم د طالب په راتګ سره وطن کې سوله راځي امن راځي ملت خیر دا حکومت د منلو وړ نه دی چې د منلو وړ ورته نه دی بلکې څنګه ګډون کولی شي ځکه هغه خو نه مني خو دلته مسائل نور دي شرطونه لري په مشهور ډول مني دا هیڅ امکان نه لري چې یو مسالې نه دي په کلي توګه څوک انکار وکړي دا یو واقعیت دی افغانستان تقریبا
په رسنیو کې 100% خوره د طالبانو په واکه خودل کې خو نه حداقل مراکز خود افغان په حکومت کې دي او مراکز وګورون تقریبا 85% د حکومت په واکه ده او نظام د افغانستان دی د افغانستان اسلامي حکومت د دې نظام چلیږي د دې بیرغ دی په کې نو دا نادیده باید ونه ګڼل شي دلته اردو ده دلته د ملت قرباني ورکړي زما د ولس نه د کلي د سیمو نه نیولې تر خارجي سیمو پورې دلته حتی زما دا قلم چې چلیږي د دې حکومت د پاره چلیږي نو دا مام نادیده ګڼي دلته دا غا سرباز چې قرباني ورکړي ویني ته کړي هغه نادیده ګڼي او هغه مور چې خپل د زړه ټوټه د لاس ورکړي او د دې نظام د بقا لپاره هغه دا نادیده ګڼي او دا هیڅ امکان نه لري نوابي صاحب که په ډیرو لنډو کې راتي وي که د سورې مذاکرات یوې نتیجې ته رسیږي افغان حکومت باید له چا نه باید ضمانت واخلي او همداراز د څه شي ضمانتونه ضرور دي چې باید واخیستل شي الله دې وکړي چې سوله راشي او دغه جنګ کې ښکېله ډله دې ته راضي شي چې د افغان حکومت سره یو ځای شي او جنګ ته د پای ټکی کېږدي پاتې شو د افغان حکومت د ضمانت خبره نړیواله ټولنه شته ده له هغوی سره کښېني امریکایي په راس کې ده له دواړو څخه باید ضمانتونه واخیستل شي چې په نتیجه کې یو پایداره دایمي سوله رامنځته شي تر څو دغه جنګ او دا بدبختي دغه ناخوالې له افغانستان څخه ورک شي د امریکا ټول 14,000 عسکر پاتې دي څومره عسکر و 14,000 پاتې دي پرې چې دغه م ټول لاړ شي چې دغه په جنګ کې ښکېلې ډلې ته نور یو بهانه د جنگ پاتې نشي موږ سره اوس امریکایي ځواکونه په هیڅ عملیات کې مرسته نه کوي وایي یوازنۍ وینا د هغوی دا ده چې موږ او تاسې روزي اوس موږ او تاسو داسې شخصیتونه شته دي داسې ځوانان شته ده چې هغوی روزل شوي دي په امریکا جرمني کاناډا په دغه هیوادونو کې روزل شوي دي راغلي دي په افغانستان کې دي هغوی ځواکونه روزي ځواکونه م پیاوړي شوي دي هوایي ځواکونه پیاوړي دي اوس کمانډو پیاوړي ده ملي اردو پیاوړي ده ټول پیاوړي دي حکومت ګوري داسې یو ضمانت دي نو واخیستل شي چې دواړو خواو ته د منلو وړ وي او همدغه راز په آینده کې بیا د دغه ضمانت د ویرې نه دوی جنګ کولو ته زړه ښه نه کي هغه څوک چې تر شا ده ما ته معلوم دی تا ته معلوم دی بل ته معلوم ده هغه د ګریوان نه راونیسي میدان کې دی کښېنوي د میز پر سر باندې چې وروره تا دا څه لوبه شروع کړې ده دې لوبې ته دې د پای ټکی نور کېده ضمانت د تېنه په قوي ډول واخیستل شي یو هیواد د تېنه پکې په ضمانت شکل باندې واخیستل شي یو هیواد دی داسې یو هیواد چې هغه ټولو ته د منلو وړ دی وړ وي که هغه فرضاً امریکا ده که هغه چین ده همدغه شانتې که روسیا ده که ایران ده دغسې یو هیواد دی ضمانت وکوي تر څو هغه بیا جنګ کولو ته زړه ښه نه کړي او سوله په افغانستان کې په دایمي ډول پاتې شي محترم وکتونکو دا بحث پر همدې زی باندې پای ته ورسېده له ملتیا مو مننه